أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. صدق الله العظيم. فرم سباق پتوسی تیودو بی انشاءاللہ اللہ جل وعلا شانه اطلاق بیان لکا دغا سر چلو دا او دغا سباق حدی اغی سباق پا زمری کی دا دی سبق کې الله جل وعلا شنه هغه شزیناو بری کې ذکر کوي چې کوم شزیناو ته طلاق ملاو شو او دغه اولاد هم بچای وی یا بچای وی یا دواړه یې لکه بیا هغه بری کې دا ذکر کوي چې یعنی مور ته الله پاک دا حکم ورکوي چې خپل بچی ته دوو کولو پورې شودی ورکوي، وو دا مدت ته د شودو د امام شفیع رحمت الله علیه دعا کوله دي، د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نیز باندې دونیم کوله دي، دونیم کوله پرې بچی ته شودی ورکول شي. د امام صاحب په مسلک کې ډېر لوی احتیاط ته بعضې بچا ډېر کمزور ای لکه بړو تریکامه کوي نو هغې دی پوره دونیم کوله کې ډېر خیر ده. دونیم کوله نه بعد ماشوم بچی ته شودی ورکول به اتفاق علما یعنی دا څه شی ده، به اجماع امت دا حرام دي. دونیم کولا کم ٹائم پیریڈ وڑی کی بچی تا شریعت یشه چی دونیم کولا تو سے شودے ویر کوئی، دونیم کولا نا بعد بچی تا شودے ویر کول کو اتفاق تے امت سرد سے شیدی فتوا دو پدی مندی چی دینا اپلا بے نویر کئی بچائی بی تین وڑا وی ٹھیک شولا ویلی چی دیتیم کی بچائی فتیم وی خوراک کولا شی او اینا علاوہ بچائی الو خوڑائی شی دال خوڑل شی وریجی خوڑائی شی بل یو شایدہ سابودان دو کڅ شوی تی چې ګول ګول دنی وی اخ پړای شي لکه ای مول شو دی ور کوای شي خو مور شو دی نشي ور کوای ٹھیک شو لګا نه دومره پر لیمټ چې کیمه دو اغا شریعت یې شدا شدا د مور ور کوي او چې د کیم مدت یې شدا دونیم کولا کپدی کې کمای ه کوي مثلا شزه دو اغه کې اجازه کې تکت نشته د شو دو ور کولو نو اغا شزه او خوند وی چې بس لکه مزید شو دی دا نتشی دا بچای تاون ورکی لحاظه بیای پا دین کم منده بس کولشی خودین زیود ونیم کلانا اجازتا دا نشته دا نو دغا بیان دغا سر چلو دا سبک طرف تا هم کسوی سره. والوالداتو یعنی اغا میان ده والوالداتو المطلقاتو دا تک بوی سره ذکر کوشا اغا بی بیونه اغا میان ده چی اغی تا طلاق ملو شو دا یردعن دوی دا شودی ورکی اولاد هن خپلو بچیو تا حولین دعا کولا کامل یعنی
لمن ارادا دی پورا دی اغا چا ایو تم بر رضاعتا چاگا پورا کول کی دی سشی دی رضاعت دی شودو ویر کولو رضاعت ویلشی شودو ویر کولو تا اس دی که دا مسئلہ دو که چیر تا ایوی شز بچای دا بل طرف نا ایوی شز بچای دو اشز ولگی دلا د خپل بچی ته حشو دی ویر کولی ای طرف نه اغه بچی ته شو دی ویر کولی ٹھیک شو لگا نا بیا په دې صورت کې یغه بچی چې اغه په زمانه دی رضاعت کې وا او دلته کې دا بچی په زمانه دی رضاعت کې و د خپل کې ورور خور سره وګرځیدل ای دو خپل کې نکاح نه دی جایز ها قیدی شزینا بل بچی وی اغه سره جایز دی بیا ٹھیک شو لگا نا اغه رضاعت کې نه دی سره لکه علما و ذلک لی چې یعنی دا یو قسم تا دام حدا چه ملگ من دی دام که لکا وکی می شزینا که شوده نوی اللہ پاک جل و علا شنو ہو اغا شزا ورزی پر دا ملگ چٹی لگی خدا پاک پر شوده ها پر دو کی پکے و علا المولود او دا پلور دی مشوم چی کم دا لہو پا دم دی رزق هن یعنی خوراک مڑی ویر کول دی دو شزیناو دی چی دا کیم مطلقاتی دی لکا طلاق ملاو دا خوی دا بچی تا شوده ویر کئی و کسوتهن کپڑے بہ ہور کئی بالمعروف پشے طریقے منے طلاق ملاو شو بچائے پوتے دا لہذا پل میانس کی عقد وشال چل کو اس اسے طلاق ملاو دا لکا سڑی شج سر طبیعت نر دال تلو کی ویر کال پچھے بس پوتے دا اڑ کی تے شودے ویر کی نور میں دورے پ طبیعت نہ دو خو اغا شج بو حق پل سینا پ سڑاوی زکہ کی بچائے دا لکا بچائے دا کا شج انکار وکی میڈیکل لائن کے شزے تا نقصان دا لگا دا شودے کا یہ پو تن کے نہ نوی سورے شولے دین مختلفی بیماری جوڑی جی لگی ای بیا دی وجنا دو دا انکار نہ کی او خوند دا دی پو خوراک کے او دی پو کپڑو کے پو دے کے دا کمائے نر بیا لگا آدھا پو ششتا طریقے سر ویر کئی لا تکلف نفسن یعنی تکلیف پو نشی ویر کولا نفسن دگی پلورتا نفس پلورتا الا وسعہا مگر چ سمرا دے دت شیوی طاقت وی دی دغی نفس چې مثلا شزینا ته خوراک ور کین دوی تی چې مته لکه شوی غوښه په خوا به چی ته شو دی ور کوم کني نه دی ته ور کوم دا څه بنه کوي بلکې تفسیر غلی کلی دی تفسیر امام رازی رحمت الله علیه غلی کلی دی چې بلکې معتدل خوراک ته ور کوي معتدل کدا شړای ملدارې شزه غریبی کور نه وي یا د شزه ملداری وي شړای دی غریبی کور نه وي بیا د معتدل خوراک ور کوي عام عرف کې چې دای کی مخوري یغه شزینا خیال نه شو کی ویل چې دلته د وجی ته څه ور کوي شو دی ور کوي لا تضار والده تکلیف ضرر بو نشي ور کولا والده مور دی بچی ته به ولد ه په بچی دی سره یعنی چه کنی با خواند وی تایی چه شوده ویر که که نه ویر که پا زور بی ویر که و در او زده تشن که لخوی مجھ پشتنو که دست خبر روشی زد تا خبر روشی دست بنا کهی ولا مولود له او نه پلور دی بچی تا بی ولدهی پا بچی دی ده سرا چه لحاظا نه دی تا ویر که اون شوده ده غصه شده چه مرشی دست بنا کهی الله پاک یو منصفان عادلان قانون شش دوال چه تو سی خپل میانس که دا عهد دا عقد پشوشتا طریقه پورا کوی دا بچای به هم ستر شي او کچیر ته په طلاق نه بعد یعنی طلاق کو یو شو دا ای طلاق نه بعد تو سره زمندیر تل سره جوړ بشو کنه رغلا به بشه زه په احسن طریقې باندې فارغ شي لکه وعلى الوارث دی پلور نه بعد ک دی وړ کی پلور وفات شال ای دی څوک وارث پته شوی نیکای وی تری وی اگی من دی هم دا غاسی دی شزینات خوروک ورکول دی ارچ شدی ویلی چی دی دی بچی کشیر تا دا بچای وفات شد دی میراس دی ترت سی او دی نیکت سی دا غاسی دو کنه لحاظه چی میراسی وی تدرومی میراس تا ادای خوشی جی نو دای بچی شای ورکی با قیده دی بچی تا دی شودو پو حق با شزینات کپڑی هم ورکی مڑی با هم ورکی استوگ نهار شای با ورکی مثل ذالکا پو مثال دی پلور من دی لکه چرنگی پلور معاقد وی سر کرن دا سی بودا تر یعنی کن دا هم چشه کئی دی شزینا سر دا عقد پورا کئی فا این آرادا که چیر تا ارادای ولرلا دغی مور او پلور آرادا دال الف دا دیشا آرادا سر مخ کی الف شتا دا کنا دا با تصنیه دا سنیو چی فا این آرادا دا سنی دی فره فا این آرادا تصنیه دو که چیر تا ارادا ولرلا دوڑو شزی او دی سړی دی بچی پلور فصالن دی کټکولو دی بچی دی چشنه دی شودونه عن طراذن پر زمندی سره منهما
یعنی دواړو او وی چې دا بچای موږ څه شي کوو شودونه کټ کوو وتشاور نو خپل کې مشوره وکړه چې بس اوس بچای خصوصه خړای شي لکه اوس ته شودې نه شي. نو الله پاک فرمایي چې فلا جناحه بیا څه ګناه نشته د علیهما په دې دواړو باندې په دې سړی باندې او په دې ښځه باندې چې د کیمه ښځینا دي بچی ته شودې ورکوي بیا څه تاون نشته په باندې. و ان اردتم کچیرته تاسو دا ایرال داله روی یعنی دا ښځه شودې نه ورکوي یا دې کې ختم شول ای تاسو بل اراده دو ان تسترضعو چې دې بچی ته شودې ورکي بل ښځینا دا اراده مو وي اولادکم دې تاسو اولاد ته فلا جناح علیکم بیا څه ګناه په تاسو باندې نشته بل ښځه وي ته ونه سوچ هغه شودې ورکوي لکه عربو کې دا رواج وو چې که خپل مور کې شودې نه وي بچی ته به بل ښځې شودې ورکول خو بچا خو مړونې ته نه ورکوال کنه. انسان کې الله پاک دومره همدردی اچولې دو چې یو بچای دی چې هغه د غش په لیاره کې پروت سړی ور منډه کې شو دا خو انسان د قدرې کوي هر چګي کې اگر چې هغه چا نجایز اچولې خو لیکن مړو کولو ته خو بیا هڅوک نه ور کوي کنه بیا یې مړ کولو ته نه ور کوي. دیو جن مسله دا دو چې کيو بچای هغه ولد زنا ده یعنی هغه چا په لیاره کې میندل ده هغه ولګې د حفظ ستر شال چا ستر کړل لکه او اغي قران یو دو کړل اغي علم مو کړل اغي هر شای لک وکړل اغا فقيه ته هر له حسره اغا جایز دو اغا امامتی کوي شي اغا عالم هدا اغا هر قسم خبر دو یعنی اغي کی هر قسم کمال الله جل وعلا شنه اغا اچول ده. مقصد دا ده چې اغا حاصل ول شي ویل شي دي بچي ګنا نشته ده چې چا دی فیل نه پیدا د ګرنګور اصل کې اغا دي شه ګرنګور اصل کې اغا خلق دي. نو الله پاک فرمایي چې فلا جناح علیهم بیا څه ګناه نشته په تاسو باندې اذا سلمتم هغه وخت چې تاسو ورکول کوئ دغو ښځیناو ته د دویمې ښځینا ته ما اتیتم هغه چې تاسو ورکول کوئ د اجر نه د پیسو نه بل معروف په شی طریقې باندې بس هغه ته هم ورکول کوئ د پیسو داسې ما کوئ چې ته یې چې لکه واسې بلې هنه ورکولې هغه ته مې نه دی ورکړې پیسې ورساتو ته نه درکوم لهذا دې بچی دې پردا شو دې څه شولې دا حرام شولې بالکل. واتقوا الله وړر شو دی الله پاک نه یعنی په منې کولو د حقوقو د دغو مرزعو سره چې د بچو ته شودې دي ته ورکې ان واعلموا او زنونه په دې خبره پوي کوي ان الله چې الله پاک بما تعملون چې د تاسو څه عمل کوي د نه جایز ولا بصیر خدای پاک لیدون کده یو شاید الله د قدرت د نظر نه څه شي دا هغه مخفي او پټ نه ده ځکه موږ څه کښو اکثر چې ته سی سی ټی وی کیمرا لګیدلې ولې ته څو غلا نه کوي ٹھیک شو کنه ای چې دا کیمرا د شیخ نصیبی نه دي اور ته موږ غلا نه کوو خود الله جل وعلا شان هو دې طرف نه 24 غنټه په موږ پسې کیمرې آن دي شه هغه مو مینی دا احکام بیان شل دعا بل یو حکم الله پاک بیانوي چې ولذینا اغه شزینا یتوفون چې وفات شي منکم دې توسنا یعنی دې اغه څوک وفات شي څوک ويذرون ازواجن او پرېږ دې بیبیونه سړای مرشه شزه پوتې شول لکه نو دا شزه بچکی یتربسنا انتظار بکی بانفسهن په خپل ځون باندې اربعه چلور اشهر میاشت و عشر لاس چلور میاشت لاس رزه انتظار بکی چمانه ای شزه خوند مرشه دا شزه بو چلور میاشت لاس رزه زیب و زینت رکی د ډېر چمک دمک ولا کپړې بنو غوندي یعنی میک اپ نه کوي لکه د خپل خوند په غم خورګي کې بچ شه کوي خپل وخت ری یک کور نه به جا نه وځي چالو شنیوي ته ونسي چې لشکار یې استلې لکه ټیک شو لکه نه اکثر د شزي موږ باندې کوي چې مادر موي نن هلو شنیوي ته روانه وي مه نه چربندونه نیولې وی لکه د افغانوې گاډو چې شپټې موتی وي اوس بیا اغا ته به مدي زنه د شزي وی چې رښې نشي وړای لکه اغا جزون به څه کوي په دې بلنزین کې. مقصد دا شی دا چې نه دو پچار چې شزینا او الله پاک کوم زو پر حد بندي کړي پاغه د ودرې مخ کې د نه تیری ځکه چې شزینا نه جنوزا کوي نه قبر کندي او نه بندای وری دوی چار څه دوی چیزي تغه شی دو کنه چې ضرورت نشته بس وزر خو دې کور سره وکړه خپل ما درمه خپل اسړي حق تابې قبر تر سي ابې لوسنیوای کوي ابې جنوزا کوي ابې اعلان کوي کفن دفن ارڅ شي تنظیمات اغا کوي لکه دوی خاصه هلکې چیغه په پرټای کړي الله د دوی ته هدایت وکي موږ د خدای پاک پوي کړي لکه نو دا شجب نو وزي کورنا الا کچرت داسې شدید عذر پېښوال مثلا سخت بیمار دو تکلیف تا وتا ګردې کې تکلیف تا ژړه مسله دو وتا بیا تلل شي خپل فصل یې کرل دا چې تا غنم یې دلیج بل څه خو نه وي تریبي کنه بیا یې مجبورۍ دی وجنه ورواتل شي لکه خو چې مجبوری نه وي دا شزبو نو وزي لکه کورنه.
فإذا بلغنا بچکل ورسیجی اجلهن اغا نتا دی عدت تی دوی دی خوند پا مرگ بندی فلا جناح علیکم بیا چا گناه نشتا دا پا توسی مندی فی ما فعلنا پا بری دی اغی کی چی دا شز فیل کی فی انفسهن پا بری دی خپل زون کی مثلا دا شز غوری چی زبل خوند کون تیک شوالا بیا اس گناه نشتا پا مندی کولا ایش اجازت تاوی تا شریعت اجازت ویر کرده یا درومی نتای پورا شولا اخپل اخپلونو کر درومی تلایشی اجازت تاوی تا والله اللہ بالمعروف پشیر طریقے بنے دا سیدنا کہی چی چار مہینے دس دن پورا شولے اس تا چوہ کی زیب و سنگار والا گئی لہذا دغا سے اوپن دا گرزی نا ندا گرزی جی پشیر طریقے مندے یعنی دے شریعت دے دستور مطابق تبیاہ پردے کی وزی واللہ اللہ پاک بما تعملون خبیر تو اس چی چا اعمال کوئے اللہ پاک پاک مندے سا شیدہ خبردار دا ولا جناح علیکم چا گناہ نشتا پتو سے مندے فی ما عرضتم پو برے دے اگے کی کتو سے یعنی چشو کوئی ورمخ کی کوئی دغ شزینا ہوتا بی ہی پچیس سرا پو اے نکاح پو خطبے لجز سرا من خطبت النساء دے خطبے دے نکاح تے دغ شزونا مثلا نیوا شزدو چی اغا اے اغے اے حوند والا چار مہینے دس دن تیرش والے اس توس اگے تے نکاح خطبہ ور لجوی جائز دو وروی لجوی لکا اغا ور ولجوی چوک نکاح کول وسرا غوڑی لکا او بل دا سے ما کوئی چھا او اکننتم یای تو سے پٹاوی تا خوچاوی پخپل زڑکی فی انفسکم پخپل زڑکی علم اللہ اللہ پاک تا معلوم دو انکم چھ تو سے ستز گرونا خمخاب دا خبر ہے تو سے خلینا ووزی لکہ دا چھڑاپ پدینا ووزی پٹای نشو ستای ولیکن لا تواعدوهن لیکن دغو شزو سرا پیلن وعدا ما کوئی چھ دو یا پا حالت تی عدد کی روانا دو دی ٹیم کے بتا عہد و پیمان نوے سر تڑے اللہ پاک منے ولا کڑا دا چی دی ٹیم کے بینہ کئے لہذا فقط دمرا اگائی چا شزینا پا خلے مندے چوی تو ایچ کونڈے زون دے دا لکہ مخ کی زون تا چا تو دیا تڑا خدای پاک تے دا پردہ وکی ٹھیک شو لکھا نا زکہ چا اللہ پاک ویلو ہن لباس لکم انتم لباس اللہ ہن دوی توس دے پورا پردہ دو توس دوی دے پورا پردہ یو بیا اگا سڑائی ویر لجل شی الا مگر خو یعنی ولا کلا توعدوهن سرا پو پٹا منی پا حالت عدت کی سشے کوئی دا سے ماوی سر کوئی الا مگر خو ان تقولو قولا معروفا ایوا خوزا خبر آغا ایچا پا ذریعی منی ویروستا ہوئی آغا پا اگی صورت کی چی آغا نیٹا دے دے پورا شوی وی لکا نیٹے نا مخی دا سے ما کوئی ولا تعزیمو قصد او ارادا ما کوئی عقدتا نکاحی چو وچو تو چو مو سر و نکاح کئی بل جسر بے نکاح دس بنوی تے ویلی چاغا وری په غم اختا دو شریعت اغه ته دی غم کی می چار مہینه دس دن ور کړی دی ا دی غم ایام د مناو کی ای نه پس الله پاک فرمایي چې لکا تو سی بچ شي کوي ور لژوی خد با د نه کا حتا تر دې حد پورې یبلغ الکتاب شو ورسی جی اغا یعنی کتابت چې الله پاک کی می تشیل شي چار مہینه دس دن دی اجله پل موکی تا خپل نیٹی تا ورسی جی ریزی این پس بے شک ویر وستوا وی تو ایچی زتو سر نکاح کول غون وعلمو زنون پوی کئی پدی خبرا ان اللہ چی اللہ پاک یعلمو پیجنی معلومی دی خدای پاک تا ما اغا خبری فی انفسکم چی تو سی پا خپلو نفسونو کئی پتی خوصاوی لکا اغا اللہ تا معلومی دی فحذروہو زنون باج کوئی دی اللہ پاک نے یعنی دو خبرونا زنون باج کوئی خدای پاک چکیم سباک تی توشی الاغاز دا کوئی وعلمو او بیا پا دی خبر زون پوئی کو ان اللہ چی اللہ پاک غفورن بخشون کدہ کچوک پوئی نوی او پا میاز عیدت کی خدباویر لجلی وی خدای پاک پوئی او بخشی حلیمون دیر صبر والا دا اللہ پاک پا دی حالاتو توست صبر کئی دا خپل سوچ وکوئی چی نن ایدی شزی خوند مرد او تا پا میاز عیدت کی خدباویر لجلی که سبو تا ای تو شزی مراشی لکا تا غام تیرائی لگی تا بچا کئی لکا ٹھیک شو کہنا لہٰذا دیکھ ڈیر لوئی احتیاط پچار دا اللہ دا مجھ تا صبر نصیب کی اللہ دا مجھ تا پویا نصیب کی بسم اللہ الرحمن الرحیم والوالدات او اغا شزینا چی اغا تعلقی کڑی شویوی یردعن اولادهن دوی دا شودی ورکی اخپل بچیو تا حولین دواکو لکاملین کاملی لمن ارادا اغا چا دی پورا چی اغا دا ارادہ لری ایتم مرضاعا چی پورا کئی بو دوی دا مدا دی شودو وعلى المولود او پپلور دی مشوم بندی رزقو هننا خوراک تی دا غشزیناو دا چی دا بچی تا شودی ورکی
وكسوتهن او کپڑے بھی ویر کئی بالمعروف د شریعت مطابق لا تکلف نفس تکلیف پو نشی ویر کولا دگی نفس پلور تا الا وسعها مگر دمرا چه آغا سمرا برداشت کولا شی نفقا او خرچا برداشت کوای شی لا تضار والدتن ضرر بو نشی ویر کولا مور دی بچی تا بی ولدها پو بچی دی دی سرا ولا مولود له او نبو پلور تا تکلیف ویر کولا شی بی ولده پو بچی دی پلور سرا چی بچا شزای وی تا پریش دایی چی شوده ندی تا ویر کون یا پلور ولگی جی شزی تا اجرت نویر کئی وعلال وارث او پو وارث بندی چی کم میرس خور وی دی دگی بچی که پلور یا وفات شم مثل ذالکا پو مثال دی پلور بندی چی دای بو دی اگی پلور پو زوی بندی نیکا یا ترا دغی شزیناو تا دی شودو خرچا ویر کئی فَإِنْ أَرَادَا كَشِرْتَ إِرَادَا وَلَرِ مُور أَوْ پلور فِصَالًا دِ جُدَا كَوَلُو دِ دِ بَجِي عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا پُرَ زَمَنْدَي دِ دُوِ دُوَارُ سَرَ وَتَشَاورٍ أَوْ پُو مَشْوَرِ سَرَ فَلَا جُنَاهَ عَلَيْهِمَا بِا نَشْتَ چَ گُنَا پُو دِ دُوَارُ بَنْدِ بَلْ حُکَمْ أَلَّا بَيَنَي وَإِنْ أَرَدْتُمْ كَشِرْتَ تُجْدَا إِرَادَا لَرُوِ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ چی توسی شودی ویر کوئی خپلو بچیو تا یعنی بل شزوی تنسوی فلا جناح علیکم بیا چا گناہ نشتا دا پتوسی مندی اذا سلمتم اغا وقت گناہ نشتا چی توسی پورا ویر کول کوئی دی شزیناو تا ما اغا اجرت آتائی تم چی کم توسی ویسر مقرر کردی چی دا اجرت بزدر کون بالمعروف پشی طریقے بندی واتقو اللہ وڑر شید اللہ پاکنا پو منی کولو دی حقوقو دی دغو مرزعو چی کمی شودی ویر کئی بچوی تا ای دی حقوق پورا کو ادائیگی وکوی وعلمو او پوی کئی زنونا پو دی خبر ان اللہ چی اللہ پاک بی ما تعملون بصیر چی کم ستو سکوی اللہ پاک اغیل رلی دن کدا والذین او اغا شزینا یتوفون منکم یعنی اغا کسان چی وفات چی دی تو سنا ویذرون ازواجا او دوی پریش دی بیبیونی یتربسنا نو دا شزیب انتظار کئی بی انفسهن پخپل زنونو بندی اربعت اشحر چلور میاشت و عشرا او لاس رزی پوی پوسا چلور میاشت لاس رزی بو دا شزی چشی کئی دا خپل عدد تیری فاذا بلغنا او کلچ ورسی دا شزینا اجلهن خپل نیٹیتا فلا جناح علیکم بیا نشتا چا گنا پو تو سی مندی فی ما فعلن فی انفسین چی دوی چا کسم تا یعنی حالات جنی خپل زون دی پر اکا نکاح کئی خپل خپل ونو کردرمی بالمعروف پشی طریقے بندی واللہ اللہ پاک بی ما تعملون خبیر سچی کوئی تو سی خدای پاک تی تو سی پو اعمالو کامل خبردار دا ولا جناح علیکم نشتا چا گنا پو تو سی بندی فی ما عرضتم بیهی چی تو سی مخی کول وکو یعنی اشارتن کناعتن من خطبت النسائی دی اغا خطبو دی شزیناونا چی اغو تا چا زوب بر ولجوی او اکننتم یا پتا کوئی دا خبر فی انفسکم پا خپل زون کے علم الله الله پاک تدا معلومه دو انکم چی توسی ستذکرونهن چی خمخابو دا خبر توسی ذکر کوئی خلین مبووزی ولیکن لا تواعدوهن لیکن توسی پو حلت تی عدت کی دوینا وعداما وخلو چی خمخابی مصر نکاح کئی پو پتا سرن پو پتا بندی الا مگر خو ان تقولو چی توسی ویوی دو شزینات قولا معروفا خبر دی دستور مطبق ولا تعزمو او ارادا او کست ما کوی عقدتا نکاحی دی اغی گانڈی دی نکاح چی پیلن ویسر وطڑوی حتی تر دی حد پوری یبلغ الكتاب اجلا چی ورسی جی اغا وقت خپلی نیٹی تا چلور میاشتی لاس رزی پورا شی وعلمو او پوی کئی زنونا پو دا خبر ان اللہ چی اللہ پاک یعلمو پیجنی ما اغا طول خبری فی انفسکم چی اغا دی پو نفسونو دی تو سکی یعنی ای فی قلوبکم ایتوس پزلونو کی دی فحذروہو لہذا وڈر شوی دی اللہ پاکنا وعلمو پو دا خبر زنونا پوی کو ان اللہ چی خدای پاک غفورن بخشن کدا حلیمن اولوی بردوبار دا صبر ولدہ سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك.
الله موږ ای موږ میان دی پلرونه مشرون کشرون په کمل معافرت سره معاف کا. الله د څومره ملګری دی قران په خاطر باندې درو می خدای دین او دنیا جوړه شوشتا. الله قدم په قدم باندې اجرونه ورکا. الله دا قدمونه په ورځ د محشر په میزان تله کړر درونه وي ته وتله. الله هر خور خدای پاک دی رسول الله سلام دی د خبرو مطابق چې غیب دی جبل احد سره مشابهت ورکول الله دومره درانه وي ته وتله. الله برحه اجرونه وي ته نصیب کا. الله په دنیا برخې شي که په آخرت برخې شي که خدای پاک چا کرځي وي کرځونه خلاص کا. څومره مردګون شوي الله غوته مغفرت نصیب کا. نن کی مرده شوم د کیما شزینا وفات شوي خدای پاک ته دې ته مغفرت نصیب. الله پاک ته بشه منی برکتونه شیر دی. نور څومره مردګون کلمه ګور رخصت دی الله ټول ته مغفرت نصیب کا. الله زمدوی ته د خپل حرمینو زیارت نصیب کا. چا کړه الله غوته بار بار نصیب کا. الله هر کلمه ګو ته استعداد او طاقت نصیب کا. چا غدي تو حرم وینی ای ته د حبیب د حرم زیارت وکي. الله خصوصا مول د برانه محتاج یو الله کوم له خوږه او وروا. الله بقدر حاجت یو وروا. خدای پاک موږ نه امید نه یو الله پر امید یو. خدای پاک ای موږ نه امیدی په امید باندې بدلک. الله کمزوری په طاقت بدلک. ای کریم رب مشترک خصوصی مې ربنی وکا. اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتک یا رحمن.